سلامونه د نن شپې سرټي کې مو چې یو مشر وینم یعنی ډېر خوشحاله کېږم دا د دې معنا لري د الله سره راځي چې موږ خپل د مشرانو په مابین کې محبت مینه هر څه نشته مه د چا په خبرو غوږ نیسئ مه سوچ خرابوئ د ښاغلي حقاني په فاتحه کې د ملا برادر ګډون عبدالغني برادر د اختلافاتو د راپورونو برعکس د طالبانو د مشرانو ترمنځ د مینې خبره کوي. The monitoring team's reporting remains essential. د څارنې ډلې راپور د شورا د کار لپاره اړین دی. دا زموږ د ځمکې د پیښو په اړه پوهاوی اسانه کوي. پر طالبانو د بندیزونو د غځولو په اړه غبرګون چین او روسیې په افغانستان کې د بشري حقونو پر تمرکز نیوکه وکړه. کنید تو فقط که ما به قدیم زندگی میکنیم دون و نادون ما مریض شه دکتر نیکونا ببریم علاج اینا بشه مریضی اینا خوب شه خود من تا 2 بچک مهمته شکم بومر به خاطر که دکتر زن نبود قابله نبود. په روغتیایي برخو کې د نجونو پر زده کړو له بندیز وروسته ټکانونه کلیوالې ښځې وایي ډاکټران او قابلو ته لاسرسی نه لري. او د سویلي کوریا د ولسمشر د استیزیا تصویب د دغه هیواد لومړی وزیر د چارو مشري په غاړه واخیسته. نن شنبه 24 د لیندۍ چې برابري 14 د ډسمبر سره د مهال هم بشپړ خبرونه زه لیما مصباح یم. د طالبانو د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال عبدالغني برادر د خلیل رحمان حقاني د فاتحه په مراسمو کې د ګډون لپاره پکتیا ته لاړ. ښاغلی برادر وایي د طالب مشرانو ترمنځ اختلافات نشته په داسې حال کې چې تل د مشرانو طالب مشرانو ترمنځ د اختلافاتو راپورونه ورکول شوي. ښاغلی برادر ټینګار کوي چې د دوی د مشرانو ترمنځ یوه ډول مینه شته. دا څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د طالبانو مشر د خلیل رحمان حقاني د جنازې په مراسمو کې ګډون ونه کړ. د طالبانو د کډوالو چارو پخوانی وزیر خلیل رحمان حقاني په کابل کې د طالبانو تر ادارې لاندې د کډوالو چارو وزارت په انګړ کې په یو چاودنه کې ووژل شو. چې یو مشر وینم یعنی ډېر خوشحاله کېږم دا د دې معنا لري د الله سره راځي چې موږ خپل د مشرانو په مابین کې محبت مینه هر څه نشته مه د چا په خبرو غوږ نیسئ مه سوچ خرابوئ. ملګري ملتونه وایي د طالبانو پر وړاندې د بندیزونو د څار ډلې د ماموریت له غځولو سره به د طالبانو د شتمنیو کنګل کول د سفر بندیز او د طالبانو د وسلو بندیز دوام ولري. په ورته وخت کې امریکا ټینګار کوي چې د دې ډلې کار د امنیت شورا لپاره د بشري حقونو او بشري شرایطو پر وړاندې د طالبانو د کړنو ارزولو لپاره یو بستر برابروي. دغه هیواد یو ځل بیا په امنیت شورا کې د ښځو او لښکیو پر وړاندې د طالبانو پر سیاستونو نیوکه وکړه. خو چین او روسیه د امریکا پر دریځ نیوکه کوي او وایي چې پر طالبانو د بندیزونو رژیم له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره جوړ شوي نه د بشري حقونو د تر پښو لاندې کولو لپاره. دلته په امنیت شورا کې د افغانستان په اړه نوی پریکړه لیک په 15 رایو سره تصویب شو. پر طالبانو د بندیزونو د څارنې ډلې د ماموریت موده د 14 نورو میاشتو لپاره وغځول شوه. دغه پریکړه لیک یو ځل بیا د دغې ډلې د ترهګریزو فعالیتونو د څارنې د دوام د شتمنیو کنګل کول د طالبانو او د هغوی د اړوندو بنسټونو پر سفري بندیزونو او د وسلو بندیز تاییدوي. دلته د امریکا متحده ایالات وایي د طالبانو لخوا د ښځو انجونو او د اقلیتونو د حقونو په برخه کې زیاتیدونکو محدودیتونو ته په کتو چې د افغانستان پر سوله او ثبات منفي اغیز کوي د بندیزونو د څارنې ډلې کار مهم دی. The monitoring team's reporting remains essential. د څارنې ډلې راپور د شورا د کار لپاره اړین دی. دا زموږ د ځمکې د پیښو په اړه پوهاوی اسانه کوي او شورا ته دا توان ورکوي چې د طالبانو د کړنو د ترهګرۍ ضد اقداماتو بشري حقونو په ځانګړي توګه د ښځو او نجونو لپاره د بېطرفه بشر دوستانه لاسرسي شرایط او د مرستو د خپلواک رسولو ارزونه وکړي. روسیې او چین چې د طالبانو نږدې متحدین دي پر طالبانو د بندیزونو دوام ته یې رایه ورکړې ده. دلته د نړیوالې ټولنې او طالبانو ترمنځ د عملي تعامل پر پراختیا ټینګار کوي. په ورته وخت دواړه هیوادونه د امریکا برعکس وایي چې د طالبانو پر ضد د بندیزونو رژیم له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره جوړ شوی نه د بشري حقونو په مسلو کې.
نشو کولای د پریکړه لیک د کمولو هڅې او تمرکز د ترهګرۍ سره د مبارزې له اصلي مسلو او د نشهیي توکو تولید او قاچاق پورې اړوند مسلو څخه په هیواد کې د بشري حقونو وضعیت ته اشاره وکړو. دا ډول چلند اساساً د طالبانو پر تحریک د بندیزونو لګولو لاملونه د بشري حقونو له وضعیت سره په ټکر کې دي. په همدې حال کې روسیې او چین ویلي چې په نوي پریکړه لیک کې د داعش او نورو ډلو د فعالیتونو د ترهګریزو بریدونو او دغو ګواښونو د ځپلو لپاره د تدبیرونو د زیاتولو په اړه احکام شامل دي. پریکړه لیک یو ځل بیا تاکید کوي چې د افغانستان خاوره د ترهګرۍ د ملاتړ او یا د نورو هیوادونو د امنیت د ګواښلو لپاره نشي کارول کېدای. چین له افغان چارواکو غوښتي چې د پریکړه لیک غوښتنې عملي کړي او د اسلامي دولت، القاعده او د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ، ترکستان اسلامي ګوند په ګډون د ټولو ترهګرو ډلو پر وړاندې د مبارزې لپاره هڅې زیاتې کړي. خو له دې سره د ملګرو ملتونو د بندیزونو د کمیټې مشر وایي سږکال طالبانو ته د 8 هیوادونو د سفر 24 جوازونه ورکړل شوي دي. د امریکا د عدلیې وزارت اعلان کړی چې د امریکا متحده ایالاتونو عبدالستار عبدالمناف چې په عبدالستار برعکس مشهور دی امریکا ته د هیروینو د قاچاق او د طالبانو د ګټو لپاره د ترهګریزو فعالیتونو او د نشهیي توکو د قاچاق په تور په 10 کاله بند محکوم کړی دی. دغه وزارت په خبرپاڼه کې راغلی چې عبدالستار برعکس هڅه کوله چې د هیروینو یوه کښتۍ نیویارک ته د ویش لپاره ولېږدوي څو حقاني شبکې ته ګټه ورسوي. د 2012 کال په جون کې پر عبدالستار برعکس د امریکا د خزانې وزارت لخوا طالبانو ته د پیسو د سپمولو یا لیږد له امله بندیز ولګول شو. د ښځینه ډاکټرانو کمښت او روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی په افغانستان کې کلیوالې ښځې له جدي ستونزو سره مخ کړي دي. یو شمېر کلیوال وایي چې د روغتیایي مرکزونو لرې واټن او د ښځینه ډاکټرانو نشتون د میندو د ناروغۍ او مړینې لامل ګرځي. دا په داسې حال کې ده چې د تېره اونۍ طالبانو د افغانستان په لوړه او نیمه لوړه طبي مؤسسو کې د نجونو پر زده کړو بندیز ولګاوه. روغتیایي اسانتیاو ته نه لاسرسی یو له هغو ستونزو څخه ده چې کلیوالې میرمنې له ډېرو مودې راهیسې ورسره مخ دي. دوی د ښار په لیرو پرتو سیمو او کلي کې ژوند کوي چې هلته متخصص ډاکټر او روغتیایي مرکز نشته او د روغتیایي مرکزونو نشتوالی تل د ښځو روغتیا له ګواښ سره مخ کړې ده. تاج بیبي د هرات په اوبې ولسوالۍ کې د 2 ماشومانو مور ده. هغه وایي چې د ښځینه ډاکټرۍ نشتون د هغې 2 ماشومانو ژوند اخیستی او خپله یې له ناروغۍ سره مخ کړې ده. دغه کلیواله میرمن وایي په خپل کلي کې د روغتونونو او درملنې ته لاسرسی نه لري او دې ستونزو د میندو او ماشومانو د مړینې کچه لوړه کړې ده. ما خانم‌ها باردار انتحال کلینیک با ما بگذارید دیگه نکرد که کمک چیزی کنی یا دوای چیزی بده هیچی نکرد. یعنی بعدن که ما دیگه مسئولینیم ناجوشیم دیگه با ما چی میفهمیم که تو میتونی یا دیگه که ما رسیدگی کنی با ما نمیدونی. نړیوالو سازمانونو په ځانګړه توګه د روغتیا نړیوال سازمان خبرداری ورکړی چې افغان ښاریان په کلي سیمو کې د ښځینه ډاکټرانو له کمښت سره مخ دي او د طالبانو لخوا د طبي بنسټونو تړل په ځانګړه توګه د ښځو لپاره منفي پایله ولري. په افغانستان کې یو شمېر ښځې او نجونې وایي چې د ښځینه ډاکټرانو نشتوالی د ښځو یو له اندېښنو څخه ده. په ځانګړه توګه په لیرو پرتو سیمو کې او د طالبانو لخوا د روغتیایي علومو د انسټیټیوټونو په تړلو سره د ښځو دغه ستونزه زیاته شوې ده. تو فقط که ما به قدیم زندگی میکنیم دون و نادون ما مریض شه دکتر نیک اونا ببریم علاج اینا بشه مریضی اینا خوب شه. خودم هم تا 2 بچک هم شکم بومر به خاطر که دکتر زن نبود قابله نبود دسترسی نداریم به کلینیکا صحی هم تو سرگردان میگردیم. د ملګرو ملتونو ځینې چارواکو شمیر ورکړی چې د طالبانو لخوا په راتلونکو کلونو کې د روغتیایي علومو د مؤسسو د تړلو پریکړه به د 14,000 څخه د ډیرو قابلو او 28,000 نرسانو له کار کولو مخ ونیسي چې په پایله کې به د میندو او نوي زیږیدلو ماشومانو د مړینې کچه لوړه شي او د امیدوارۍ اختلالات به د پام وړ وده وکړي.
د ملګرو ملتونو راپور ښیي چې د 2022 کال له اګست وروسته افغانستان په اسیا کې د امیدوارو میندو د مړینې تر ټولو لوړه کچه لري او په افغانستان کې له هرو 100,000 زیږونو څخه 438 میندې مري. د سړې هوا پر رسیدو سره په کابل ښار کې د هوا ککړتیا هم زیاته شوې ده. د کابل یو شمېر اوسېدونکي وایي په دې ورځو شپو کې کابل ښار د هوا له جدي ککړتیا سره مخ دی او ډیری وخت له 2 متره لرې څه لیدل کېږي هم نه. بلې خوا شمېر ډاکټران د هوا د ککړتیا له امله د تنفسي ناروغیو د زیاتوالي خبر ورکوي. د کابل هوا په خاورو، دوړو او ککړتیا پوښلې ده او دا ککړتیا له لوړو ځایونو ډیره د لیدنې وړ ده. یو شمېر کابل ښاریان په تیره بیا په ګڼ میشتو سیمو کې د هوا د ککړتیا شاهدان دي او ټینګار کوي چې د هوا د ککړتیا له امله ورته تګ راتګ ستونزمن شوی دی. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي وایي د بېوزلۍ او ډېرې بیکارۍ له امله خلکو په بېساري ډول د ډبرو سکرو او پلاستیکي سپنتوکو کارولو ته مخه کړې ده. مشکلات آلودگی آب و هوا زیاد رنگ میبریم. در روزهای زمستانی مردم زیادتر از سوختاندن پلاستیک و به خاطر نبودن سوخت زغال سنگ و چوب و غیره استفاده میکنن و همچنان موتورهای دودزا که در شهرها گشت و گذار میکنن. اینا باعث میشود که شهر آلوده شود و هوا آلوده شود. از خاطر مردم بسیار مشکلات دارند در این مورد. آلودگی چند وقتی که در کابل است زیاد شده است. این آلودگی بیشتر مردم را مریض ساخته و خانواده هم توان تداوی آن را ندارد. اگر جلوگیری این آلودگی گرفته نشود در شهر کابل فاجعه و بار می‌آید. په هیواد کې د هوا ککړتیا یو له جدي بحرانونو ده چې عامه روغتیا او چاپیریال یې اغېزمن کړی. یو شمېر ډاکټران په کابل کې د هوا د ککړتیا اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ بولي او وایي دغه ککړتیا په خلکو کې د تنفسي ناروغیو، د زړه ناروغۍ، د سږو سرطان او نورو ناروغیو لامل شوې ده. ډاکټران خبرداری ورکوي چې که د هوا د ککړتیا مخه ونه نیول شي خلک به د مرګ له جدي خطر سره مخ شي. هوا بر سلامت انسان خصوصا در حیث سیستم تنفسی امراض مزمن ریه را به وجود میاره، سرطان های ریه را نزد اشخاص به وجود میاره و همچنان سازمان بهداشت جهان یا همان WHO World Health Organization سالانه میلیون ها اشخاص از اثر آلودگی هوا جانهای خود را از دست میدهند. خصوصا فعلا در افغانستان هم خیلی اشخاص با مشکلات تنفسی و همچنان حتی باعث مشکلات قلبی ریوی حتی باعث سکته های قلبی نزد اشخاص به وجود میاد. د ملګرو ملتونو د پرختي پروګرام د راپور پر بنسټ افغانستان د موسمي بدلون له امله شپږم زیانمن هیواد بلل شوی چې پر چاپیریال، اقتصاد او نفوس یې منفي اغیز کوي. د کابل لپاره د امریکا سفارت په افغانستان کې د ښځو او نجونو وضعیت د اندېښنې وړ بولي. دغه سفارت په ایکس کې په یو پیغام کې لیکلي چې اوسنۍ بې عدالتۍ او پر ښځو او نجونو د بندیزونو لګول په ټوله نړۍ کې د عدالت او برابرۍ اصول له ګواښ سره مخ کوي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ځینو غړو په یو ګډه خبرپاڼه کې د طالبانو لخوا د سیستماتیک جنسیتي تبعیض او د جنسیت پر بنسټ د تاوتریخوالي او بشري حقونو د سرغړونې زیاتوالی وغندول. د طالبانو تر ادارې لاندې په افغانستان کې د ښځو او نجونو د کړکېچن وضعیت په اړه پرله پسې اندېښنې. د کابل لپاره د امریکا سفارت په افغانستان کې د ښځو او نجونو وضعیت د اندېښنې وړ بللی دی. د دغه سفارت د پیغام په یو برخه کې چې په ایکس کې لیکلي ویل شوي چې اوسنۍ بې عدالتي او له بنسټیزې ازادۍ او زده کړو د ښځو او نجونو بې برخې کول په ټوله نړۍ کې د عدالت او برابرۍ اصول له ګواښ سره مخ کوي. تر دې مخکې د ښځو بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړې استازې رینا امیري هم پرون په اسپانیا کې په یو غونډه کې ویلي وو چې له طالبانو د بشري حقونو د درناوي لپاره د نړۍ غوښتنه بې پایلې ده. په ورته وخت د امریکا په ګډون د ملګرو ملتونو د امنیت شورا یو شمېر غړو هیوادونو په یوه ګډه خبرپاڼه کې د طالبانو لخوا د سیستماتیک جنسیتي تبعیض او د جنسیت پر بنسټ د تاوتریخوالي او بشري حقونو د سرغړونو زیاتوالی غندلی دی. د هیواد اوسیدونکي او د بشري حقونو یو شمېر فعالان د طالبانو پر سخت چلند په نیوکې سره له نړۍ غواړي چې له طالبانو سره په تعامل کې د افغانانو غوښتنې له پامه ونه غورځوي. افغانستان در سایه بحران‌های عمیق حقوق بشری به سر میبرند.
زنان که در مسیر رشد و پیشرفت گام برمی داشتند اکنون که در ایثار بی‌عدالتی گرفتارند، اکنون که سایه تبعیض جامعه بر زنان افغانستان سایه افکنیدند، این نه تنها زنان افغانستان را مورد حذف قرار دادند بلکه آینده تاریک را برای نسل آینده زنان افغانستان رقم میزنند. لیدل کېږي چې طالبانو په تیرو 3 کلونو کې پر ښځو او نجونو تر ټولو سخت بندیزونه لګولي دي. د ښوونځیو پوهنتونونو له تړلو نیولې بیا په ښار او بازار کې له محرم پرته پر تګ راتګ تر بندیز پورې. په وروستۍ پیښه کې طالبانو د روغتیایي نیمه لوړو زده کړو انسټیټیوټونو کې د ښځو او نجونو پر زده کړو هم بندیز ولګاوه. اوس هم اقتصادي خبرونه. سویډن د افغانستان له ځانګړي اماني صندوق سره 9 میلیونه ډالر مرسته وکړه. د افغانستان ځانګړي اماني صندوق په ایکس شبکه کې لیکلي چې دا مرستې به د ټولنې پیاوړي کولو او په اوسني ستونزمن حالت کې د دوامداره حل لارې چمتو کولو لپاره ځانګړي شي. دا مرستې په داسې حال کې ورکول کیږي چې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر د راپور له مخې په افغانستان کې 23.1 میلیونه خلک بشري مرستو ته اړتیا لري. په کندهار کې د ګلدوزۍ د روزنې پروژه پیل شوه. د طالبانو د کندهار ولایت مقام رسنیز مرکز په ایکس کې لیکلي چې دغه پروژه د قطر د 3 میاشتې په مالي مرسته پیل شوې او موخه یې د یتیمانو او بې سرپرستو اقتصادي وده ده. د دې پروژې د پلي کولو لپاره قطر په کندهار کې 80 کورنیو ته د ګلدوزۍ وسایل چمتو کړي او پر دې سربېره به کورنۍ په ځانګړې توګه ښځې د ګلدوزۍ مهارتونه زده کوي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمشنرۍ په ایکس کې لیکلي چې د ورزګان له یو شمېر اوسیدونکو سره د مالدارۍ او سوداګرۍ په برخه کې مرسته کړې ده. د ملګرو ملتونو دغه سازمان زیاته کړې چې اوس دغه خلک یو ثابت عاید لري او کولی شي په مناسبه اندازه پیسې خوندي کړي. له بلې خوا اروپایي ټولنې ویلي چې دوامداره حل لارې به د ټولنې د ځان بسیاینې لامل شي. او نن هم د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه یو امریکایي ډالر 9.2 افغانۍ، یو یورو 3.9 افغانۍ، زر نیله 1.4 افغانۍ، زر هندي روپۍ 208 افغانۍ، یو ډنمارک درهم 13.9 افغانۍ او زر پاکستاني روپۍ 243 افغانۍ. او د بهرني خبرونو په لړ کې د سویلي کوریا د استازو جرګې دغه هیواد د ولسمشر د استیضاح د 2مه کړنلاره تصویب کړه. اوس به د سویلي کوریا د ولسمشر یون سوک یول دنده وځنډول شي او دغه هیواد لومړی وزیر به د ولسمشر ریاست سرپرستي په غاړه واخلي. د سویلي کوریا د استازو جرګې له 2 اونیو سیاسي ناندریو وروسته د دغه هیواد د ولسمشر یون سوک یول د استیضاح لپاره مثبته رایه ورکړه. یون سوک یول چې له لومړۍ استیضاح روغ ووت اوس به وځنډول شي او د سویلي کوریا لومړی وزیر هان دوک سو به د ولسمشرۍ ریاست د سرپرست په توګه دنده ترسره کړي. په همدې حال کې حتی د یون سوک یول د واکونو له ځنډېدو سره به تر هغې چې د اساسي قانون محکمه د دغې استیضاح په اړه پریکړه کوي په خپل ځای او دنده پاتې وي. اجازه راکړئ چې د رایو پایله اعلان کړم. د ولسمشر یون سوک یول د استیضاح کړنلاره له 300 رایو په 204 رایو تصویب شوه. 15 رد شوې او 3 باطلې. په ورته مهال د دغه هیواد د پارلمان له ودانۍ بهر په زرګونو کسان د یون د استیضاح غوښتنه کوله او د استیضاح د کړنلارې له تصویبېدو وروسته یې خوښي څرګنده کړه. یون سوک یول تیره اونۍ په ناڅاپه توګه په دغه هیواد کې پوځي حکومت اعلان کړ چې له امله یې سیاسي ګډوډي رامنځته شوه او زرګونه کسان د یول سړکونو ته راووتل او د دغه هیواد د ولسمشر د ګوښه کېدو غوښتنه یې وکړه. د دغه هیواد ولسمشر د پوځي حکومت د اعلان له امله له خلکو بخښنه وغوښته خو له واکه یې لاس واخیست او ټینګار یې وکړ چې تر پایه به مبارزه کوي. اوس یون او د هغه متحدین د پوځي حکومت د تورونو له امله تر څېړنې لاندې دي او په یو شمېر نورو د سفر بندیزونه هم ولګېدل.
د دغه هیواد پخواني دفاع وزیر چې د پوځي واکمنۍ مسؤلیت یې په غاړه اخیستی و څو ورځې وړاندې د ځان وژنې هڅه وکړه خو ژوندی پاتې شو. په همدې حال کې اوس د استیضاح کړنلاره د اساسي قانون محکمې ته استول شوي او دغه محکمه یو سل اتیا ورځې وخت لري چې تصویب یا رد کړي. د تصویب په صورت کې باید د دغه هیواد راتلونکی ولسمشر په شپېتو ورځو کې وټاکل شي. د خبرې ټولګي په دې برخه کې مو هم د لوبې خبرونه، د وزلوبې لیګ د شپږم فصل نیمه پایلوبې د دوو سیالیو په دوام ترسره شوې. په لومړۍ لوبه کې یما پټرول لوبډلې د بدخشان لوبډلې ته د 6-3 په توپیر ماتې ورکړه. په دویمه لوبه کې د سرپل لوبډلې د فاریاب ځوانانو لوبډلې ته د 6-0 په توپیر ماتې ورکړه. د یما پټرول او سرپل لوبډلې به د وزلوبې لیګ په وروستۍ لوبه کې چې د کابل په کوربهتوب به ترسره کیږي د یو بل پر وړاندې ولوبېږي. په میدان وردګ ولایت کې د 24 لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ ترسره شوې. دا سیالۍ کې د کابل، کاپیسا، لوګر، ننګرهار، کونړ او میدان وردګ لوبډلو 15 ورځې له یو بل سره سیالۍ وکړه. د دغه سیالۍ په پای کې د میدان اتلانو لوبډلې د اتلولۍ جام خپل کړ. په پایلوبې کې دغه لوبډلې وکولای شول چې د 3-0 توپیر د بدن خار ځواک لوبډلې ته ماتې ورکړي. په دې حال کې په بلخ ولایت کې هم د اتو لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ ترسره شوې. سیالۍ د دولت آباد په ولسوالۍ کې د یوې ورځې لپاره ترسره شوې چې په پایلوبه کې د دولت مزاري لوبډلې د 3-0 په توپیر سپین سر لوبډلې ته ماتې ورکړه او اتلولي یې خپله کړه. قدرمنو لیدونکو، مننه چې درې مله امو سره وئ. که تاسې غواړئ د هېواد او د نړۍ د تازه او کره خبرونو څخه بیا هم خبر اوسئ، امو ډاټ ټي وي پاڼې او امو ټي وي ټولنیزې رسنۍ وڅارئ. الله مو مال ښه شپه.